د خپل نظم د شروع کولو نه مخکې یو شعر چې ګلاب ګلاب ځوانان درته د خپله سره تیر شول، ګلاب ګلاب ځوانان درته د خپله سره تیر شول، دا مینه نوره څنګه وي وطنه زوروره. د نظم شروع کوم په درشله د ځوانۍ چې ما قدم کېښودو، ځوانۍ زما به سر د غم د پاسه غم کېښودو. ساجبه شان مجبوري راغلله، په ما څه ډېره بېوسي راغلله، لاړل هغه د ځان سړي وختل، ما چې څوک خپل ګڼل پردي وختل. یو ورځې په پلار مې په خندا وویل، زه پرې پوه شوم چې دا یې وویل، د سپینې ګیرې د امسا شومه زه، زما بچیه بس بوډا شومه زه. شومه کمزورې اوس خواري نه شمه، کولې نوره مزدوري نه شمه، اوس کور او کله خویندې رونه هر څه ستا په غاړه، ما کړل تر سره چې بس کوم څه و زما په غاړه. بچیه ځان له ټکه پکه مزدوري وګوره، یا ښار ته لاړ شه چېرته ځان له نوکري وګوره. بچیه ما ته مزدوري ګرانه شوه، نور د قلم او ستا یاري ګرانه شوه. ما ویل ښه باباجي ښه مې وکړل، کار مې شروع کړو څه ناڅه مې وکړل، د خویندرونو هر ارمان به مې په زړه کې بل ارمان پیدا کړو، دغه ارمان به مې په زړه کې لوی خفګان پیدا کړو. ما ویل چې څه د ګټې لار پیدا کړم، رور له کتاب او خور له ښار پیدا کړم. اخبار کې راغلل چې برتي راغلې، زمونږ د قوم هم ویکنسي راغللې، نه مې له ځان سره روپۍ یوړلې، ما دعاګانې د ابۍ یوړلې. په شرایطو برابر شومه زه، ملګرو اف سی کې نوکر شومه زه. زه په ژوندونې قبرستان ته لاړم، ملګرو زه وزیرستان ته لاړم، ډېره د دنګو غرو په سر شومه زه، لاړم د کوره مسافر شومه زه. ورځ د اختر و ما ډېر خلک په خندا ولیدل، خپل څو ملګري مسافر مې په ژړا ولیدل. شومه حیران چې وله څنګه د لاسې ورکمه، ماشومان نه دي چې په لاسو کې پیسې ورکمه. زړه مې راډک شو، زه سلګو ونیوم، زه یې په شانتې د وړو ونیوم، زړه مې راډک شو، زه سلګو ونیوم. زه یو ماښام په ډیوټۍ ودرېدمه، سم د اجل په بلۍ ودرېدمه. خواله زما یو کمانډر راغی او ورپسې وروسته یو افسر راغی، ویلې بچیا نوکري به ښه په نه راکوي او دلته ډیوټي به برابره کوي. دلته بلها ډېر ظالمان اوسېږي، زمونږ بلها ډېر دښمنان اوسېږي، دلته کې هر وخت اټیکونه کېږي او موږ نه بلها قتلونه کېږي. سوچ مې کوو چې دلته څه له راتلې، بلها خبرې به مې زړه له راتلې، دا مې ویل چې دلته څه له راتلې، د مرګي غېږې له پخپله راتلې. په دې خبرو وارخطا شومه زه، ځان له یو ګوټ کې په ژړا شومه زه. ورو ورو مې ځان له د لاسه ورکړله، ما مې خفګان له د لاسه ورکړله. شهادت به دې نصیب شي، د الله پاک محبت به دې نصیب شي، مغفرت به دې نصیب شي چې الله مې تمنا کړي، لوی جنت به دې نصیب شي. جذبه پورته مې د ننګ شوه، د دښمن سره په جنګ شوه، زما مینه په غورځنګ شوه، زما وینه په غورځنګ شوه. د چمن حق به ادا کړې، د وطن حق به ادا کړې. ای امجده که شهید شوې بریالی شوې، ای امجده که شهید شوې ننګیالی شوې. وسلام.